د زیمبابو پارلیمان سپیکر وای صدر رابرت موګابه ورته یو مکتوب یا خط استولې چې پکې صدر د خپل استفا اعلان کړي د پارلیمان سپیکر خاغل جیکب مودن د اونور پارلماني غړینن په اتخت هراره کې پر ایمبه هوټل انټرنیشنل کانفرنس سنټر کې راغون شوول چې د صدر د موخذه یا حساب کتاب پروسی باندې لاس پورې کړي خو د غونډې په شروع کې خاغل مودن د پاسې د یو خط یې لوستل شروع کړل کوم چې سپیکر وایل د صدر موګابه له خوا ورتراله ګل شوی خاغل جیکب وای ما د زمبابوه آئین د فا لسکمسل رومبي جوزلاند نن په 21 نومبر کال 2019 په تاریخ صدرنا یو خطره لا سکړي چې پکې صدر لکی استعفا ته تیار دی دی اعلان سره سیاستمدارو او پایتخت هراره په لارو کوسو کې عام خلکو خوشاله شوو کړی د زیمبابو صدر رابرت موګابله خو دا واک پر خپلو خبري باندې ځان غلي کول و روسټو سیاستمدارو د د موخځي یا د حساب کتاب اغستو منسوبې باندې کار روان کړو د ځانو پی اف 파ټه غړو هیل لرلا چې د موخزه عمل به یو هفته یا اونې کې سر ته ورسی د خط را مخته کې دو وړاندې د صدر مقابل مخالف سیاسي ډلې موومېنت فور ديموکراټیک چینج ویان خاغلي اوبرډ ګوټو وایل د صدر واک نه لری کولای ته د ډيري مودې نه سترګې وی دی دی واي د تیری هفته سياسي پرمختګ پرته مونږ ډيري مودې نه غوښتل څه صدر موګابه دي دا واک نه لريشي دا زمونږه زړه قوتنه هم و د خاغلي موګابه نور ضرورت نه و پاتې نه هغه د صدارت لپاره موجود دي کوچری دی د مخ نه لريشي نمون غنو چې د سره بمونته جمهوریت دند مخ په وړاندې بوتل اسان شي د صدر مواخذه په پروسه کې پد د خپل اختیارات او ناجایزه فایده پورته کولو تور هم شامل وو مخالفین وای صدر موګابه پخوانی نائب صدر او فوزی اتل خغلی ایمرسن مننګاګوا په دې د خپل سوکې نلریکو چې خپل خزه ګریس موګابه د ځان نفست زیمبابو مشر وټاکی خدای هوا د واګي پلاسو کې اغستو پس فوز هم د خبر راتکړې وا او په دغه وخت یې وویل د زیمبابو صدرات د خاغلي موګابه په وراثت کې نه دی رسیدلې چې پخپل خپلوان یو ویشي د فوز لخوا مهم حکومتي تنصیبات په خپل ولکه کې اغستو پس صدر موګابه کم چې د نړۍ په زړو یا د ډيري مودې نه په واک کې پاتې کېدو والے مشرانو کې یو دی پخپل کور نظر بند کړي شو د زیمبابې فوز د ريز درلود چې د صدر مغابه نه غیر چاپیر داسې مشیران ناستي کم چې د خپلو غټو لپاره د غنوم استعمالوي او بډو رشوتونو باندې بوختي فوز دغه کسانو کې زیاتره গ্রেফতারه کړي هم دي فوزي مشران وایي صدر مغابه خاغلي مننګاګ واسره په تماس کې دي او خاغلي مننګاګا به ډیر زره زیمبابې ته واپس راستون شي